په یو حال نه درکوي خننان اسې نور باندې ما چا باندې دعوی کو نه طارق سعید دوره تکړه سړی ده نه جوهر د خننان نه درکوي و بله وجه یکسن ته ورغلي وو کسان ما سره ګواهان دي جو ګواه د تا جوړه نظیر بابو یکسن نه طرف که ویله زه مجبور نه داسې جوړې ته ونیله ما ورته ویل ما ته به سړی شه چې څوک ته دی چې د اوبه ډیم ته مر رځوه ده ویله چې ښه پوهېږي خو بزدیک ما ورته چې نه ویله معین خان ده سلیم وی چې بلکل د غورتیالي دي چې دا مر رځوه یکسن زمدای ده اسې به سره پټونه لس کسان به په یوه یوه کلي روزي لس کسان که دا نیر صحیح نسه دا ډیم ټولې خولې مو کتلي دي دا کوزه خولې پاس واړولې یعنی ډیم نه تالاب جوړ کړی ده ټوله دنیا نه ده موږ کتله ولي بلا ده موږ په شورېدلي یو دا انعام صاحب به زه له ډله روزیې چې دا اکسلیټر سره به مې ډیوټي هغه چې هغې سوځېدلی وه خپره سوځېدلی وه خپره دو سوځولې وه ډبل سیټر نمبر یې تر شم چې له کوم جینه راغلی وه کوم جینه کسان پسې راغلي چوکیدار موجود وو ویې سوځوله سره پرېښله کسان بیا لاړې غجي ته ورسېدل ټولې دنیا ته پته ده ولې سترګې پټوو مروتو دغسې خو تاسو نه وه چې د څرنګه سلو یو پام ځکه مې نسته خو تاسو ډېر سوسلو د ډېر به دی بندوي څرنګه یاره یو کور بیا بندوي لس خو دې دوسي خننان دې لس خو مروتو کوم چوره تکړه کوم ده جانوره مو که لاس ختلي دي قسم ته کو چې که ده بند کړی دا اوبه درې خو مو په مړه سره ټول دی په مړه سو پروان سه خو دا کوم ته بچو ته خو مو څه سیخ سي که نه د بل کار مو څرنګه غنم واخیستل غنمو که څه شی وو څومره غنمو دا ما خپله په شپږ زره باندې اوس نیمه تروډه اخلم هلته مې په شپږ زره ګوڼۍ اخیستله سستي ټوله تاسو چې دا نه پي ټي آی پرېږدو خننان پرېږدو هر شی پرېږدو دغه ته هغه څو چې د اوبه به رزو څرنګه چې د کومه ناله سیخه کړې ده هغه ناله که رزوو چې د ولي ولادو درې ورځې چارپ کړې وه هغه کېږي په لک روپۍ کېږي زه په لک روپۍ کوم ماته دې لک روپۍ راکړي دغه خو چې د کومه ناله د دوه قدمه جای ده نه دې ورته پخوي اوبه خو به خلاص شي که بیا نه چې هغه تانبې بند کړي دي کان یې چې پیدا سلي دي کومې زمانې نه بند کړي دي ویله چې دا اوبه نه په راځي هغه خو لاندې ډیم زور صفایي اوس له ښه ډېرې اوبه پکې کېږي هغه ډېر خلاصه کړي که نه بله وجې چار په شروع کړې ده نن ما ته ټلیفون وسو ویله چې خبره مو تر واستوله دغسې پرېسکان په څوکو دغه جي ته ورسو چې د کوم ځای ته راځي 40 لکه روپۍ په واخیستلې نه طالب سته دا نه فوج ته هېڅوک نسته راسو غلي شینو دغې اکسلیټر سره به انعام خان زه ما به ډیوټي ورسره کړم ما ورته طالب څه کوم ځای ده هغه طالب ته جګړې ډګر پورې تر بنو پورې پسې لاړو دا صفایي مو کلی څه شی نه یو به زه یو به شربت یو به امان الله او دوه درې کسان مو ګرده هغه مو روزه مو تېره کړله صفایي وسله اوس هېڅ څه شی نسته دي خو لس کسان برابر سو که دا اوبه خلاصې نسلې بیا راځو بیا مونږ ګیله کوو چې په کلي لس کسان په ګردي کلي لس کسان سر باره بریدلی زه به ته ته مخ شي یم ځکه مې پاو نه سره زه به ته مخ شي یم زه به ته مخ شي اول به زه اول به ما مړی بیا پس لاس مړی څلو ولې کوم نه بلې بلادرانو که ووټ مې ورته ټول عمر مې ووټ ورته چاته بیا ورکوي ووټ مې ورته ورکوئ خو نیت ته کوي مور یې دلته راغلې وه 40 کاله دا نیت بایدله مور یې راغلې وه دلته ورسره وله زه ورسره وم په سیټ زه ورسره برادرانو ته یې وتیله دا څرنګه چې زموږ ته خو څوک لیزو کېږي نه پسلونه یې اخیستل هر شی اخیستله دوه ورته ویله چې دا خننان دا مروت دغسې اوبه یي که نه که تا په سترګو ولیدله دا یمینتوبه دا خاني ختم ده مور ورته ویله په کنې باندې دغه اوس ویډیو ستنې چې ما ته ښکاره کړې به چې دا وګورو ما په مخ چې ورته ویله هغه بعد دوه ورته سلي دي چې څومره پیسې په خوړلې شي د اکسن دفتر چې هغه د لیسټان پراته دي ټولې پیسې دوه خوړلې دي او بندونه یې ورکړي دي هر چا بندونه ورکړي دي بند کړي دي دا نیره 2 سال چې توره بند وکړن دا دوه بند کړی هېڅ شی نه و چې ویې ویشت د اوبه انعام صاحب والې اوبه په چې چلېدې روغ و پر شانو چې مو صفاییګانې هغه وکړې خو اوبه روغ اوبه خو دا خټه خپله وړي که نه اوس چې د خړې اوبه تر خلاصېږي داسې نه تر خلاصوي دا ښېګڼه نه سره کوي دا بد تر سره کوي دا خټه هغه پر شان بندوي چې دا پر شان بندي بیا 95 کروڑ روپۍ پخوري 95 کروڑ روپۍ جو هغه ټیکه اخیستې وه هغه کولی اکسلیټر راغوځوي یو نیرې نه کړو ټولو نیرو ته سیمټ بیا ورکړو د وړو نیرو ته منظورې وې ټولې پیسې په جیب وخوځوي دغو خانانانو مو ټول دغسې کړي دي دوکې کړي دي هېڅوک نسته ما فوج نه ګیله کوو مې بل چا نه کوو دغه ته سره کوي او که درکوي نه په کتیولا نه درکوي د چمچو ته به ګورو په کتیولا نه درکوي که تاسو چېرې په زور وکړو خوښه پشه که نه نه ده